څېړنکار اجاز خټک په ټویټر ولیکل د وفاقي حکومت په اپیل سپریم کورټ په کال 2019 کې ایکشن ان ایډ اف سیول پاور ریګولیشن قانون د دوامدار ساتلو دپاره یو سټې اډر جاري کړو او تر اوسه ترې دغه خپل امر هیر دی او څنګه چې وفاقي حکومت د جسټس قاضي فایض عیسی په کیس کې خپل اپیل بیرته واخیست دغه رنګ اوس له دې قانون دوامدار ساتلو اپیل دی هم باید وفاقي حکومت بیرته واخلي. وکیل شبیر حسین ګیګیاڼي له دې غیر انساني قانون پر ضد ډیرې عدالتي هلې ځلې کړي او وایي دا قانون په پښتونخوا کې د انساني حقونو د تروړلو دستاویز دی او دې ته قانون ویل هم د قانون پورې خندنې دی. ځکه چې قانون داسې شی وي، قانون داسې شي ته وي چې هغه د عوامو دپاره د عوامو د فایدې دپاره د هغې پروټیکشن دپاره د امن و امان دپاره دا داسې مسوده ده چې دا بیخي د آیین خلاف ده، د بشري حقوقو خلاف ده. د دې مسودې موږ ته په 2018 اند کې پته ولګېده. ایکشن ان ایډ اف سیول پاور ریګولیشن په کال 2011 کې په وفاق کې د پیپلز ګوند ائتلافي حکومت په پخوانۍ قبایلي سیمه کې لاګو کړی او بیا صوبایي حکومت هم د خپل انتظام لاندې په نیمو قبایلي سیمو کې دا قانون عملي کړو. په کال 2013 کې پاټا په خیبر پښتونخوا کې د شاملېدو سره له دې قانون آئیني حیثیت د منځه لاړ، خو د هغه وخت گورنر شاپرمان د یو آرډیننس لاندې دا قانون بیرته په ټوله پښتونخوا کې عملي کړو. وکیل نور عالم وایي د گورنر دې عمل د ټولې خیبر پښتونخوا نه قبایلي سیمه جوړه کړه. وایي داسې قانونونه اکثره جمهوري حکومتونو جوړ کړي دي. قانون چې دی دا د بنیادي حقوقو خلاف ورزي ده، چا یې کړی دی د جمهوري دور کې کړی شوی دی. په کار ده چې مونږ څو پورې پارلیمنٹ سپریم نه ګڼلی هغه وخت پورې نه کېږي. پارلیمنټیرین خپل کار نه کوي، ټول کار یې په سپریم کورټ باندې پرېښودی دی. د پاناما نواله تر اوسه پورې دا ټول کارونه چې دی سپریم دې سره هغه اداره خرابه کړه. خو وروسته بیا د پېښور های کورټ جسټس وقار احمد سیټ په مشرۍ کې یو ډیویژن بینچ دا قانون غیر آئیني وبلو او له دې د ختمولو حکم یې ورکړو. د های کورټ له دې فیصلې پر ضد وفاقي حکومت په سپریم کورټ کې اپیل وکړو او سترې محکمې وفاقي حکومت ته پخوانۍ قبایلي او نیمو قبایلي سیمو کې د یو سټې اډر د لارې له دې قانون دوامدار ساتلو اجازه ورکړه. خو د نورې پښتونخوا نه د آرډیننس د 90 ورځو د مودې ختمېدو سره دا قانون هم ختم شو. خو وکیل شبیر حسین ګیګیاڼي وایي که څه هم دا قانون دا مهال یوازې په پخوانۍ قبایلي او نیمو قبایلي سیمو کې عملي دی، خو دا اوس هم د پښتونخوا بېلابېلو سیمو کې د وګړو پر ضد کارولی شي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.